التا د نور لومبنه سیر را خطخ کاریدا دل تل باغ پلوشه چی راو تخ کاریدا هغه د شین اسمان د نور یو بے باک شغلا دا د پختو د پیغلتوب یو حیاناک شغلا هغه چ ټول جهان تو قتل خندای وکړه دې چ یو ز په نظر راغلم هم حیاي وکړه هغه چ ټول جهان تو قتل خندای وکړه دې چ یو ز په نظر راغلم هم حیاي وکړه نو پټ پړونی کې د هورو پیغلتوب و جینې لکه په خوب کې د جنت تو وګمو خوب و جینې دانغخت څنګه د مستین زنګې دراتله لکه نشه د سری پیاله نخکاری دراتله د زر کې تګ یې د پنځه بو انګازې هېرې کړې لړن قدمونو یې د زیرو بم پر دې هېرې کړې نو د زړه درزا مې دل ته جل ته سارا خکلی شولا چې دا مې خواکې تیرې د نو سانیولې شولا چې دا مې خواکې تیرې د نو سانیولې شولا یو ټوکره کې درامبیل چامبیل ګلونه وړي د بیگانو ستورو نه پاتې سیرې زړونه وړي ګلان ټوکره کې پرې کړي سر تازه ښکاریږي د ګلو میره معلومیږي سو غنچه ښکاریږي نو زړه په حملو نظر لیواله چې د چا د جینې څوک دا او څنګه د والله چې محمد جینې څوک دا او څنګه د والله چې محمد جینې د ګلو باغ کې سهار سبا باغوانه بوي د ګلو باغ کې سهار سبا باغوانه بوي ګلان ټوکره کې خرڅولو ته روانه بوي د ګل غټو بچا خوګو ته میلونه جوړ کړي ملال سترګې به زړونو کې داغونه جوړ کړي خو نه د کلی په څنګ تیره شو باغوانه نه ده هغه د شاړې ته ورځي په چا اریانه نه ده هغه د شاړې ته ورځي په چا اریانه نه ده نو چالیس بل غوندې شو نوره ګړندی شو غوټی په شا شا ګوري څه شکمنه غرسنی شو غوټی د تک ټالی د بې وسه زړه درزا ښایي لیونۍ چالې د مین د دیدن غلا ښایي نو دا محبوبه ده چا مین ته ځي ګلونه وړي په غلچکو کتو کې خوار ته تندرونه وړي دا محبوبه ده چا مین ته ځي ګلونه وړي په غلچکو کتو کې خوار ته تندرونه وړي نو په نرمو ګوتو په بابا باندې ګلونه کیدي ورته پرانستي به نیمګړي ارمانونه کیدي یوه د مینې باډي وده په خزو کې ګرځي لکه د هورو خوب راغلي وي ژوندو کې ګرځي لکه د هورو خوب راغلي وي ژوندو کې ګرځي نو هغه د ودرې ده را پریوتا خورا ورا شو هغه د ودرې ده را پریوتا خورا ورا شو ګلونه مخ کې ګلدلې لاړه زره زره شو د یو خړګي قبر د پاسه دردانه پریوتا په وده بخ دا د پیرونو خزانه پریوتا نورامبیل چامبیل خورا وارس لر صبر پراتو په یو خزم مین وخته د دې سر پراتو نو لیواله پیغله او د نوې قبر څنګه نیولې د لیواله پیغله او د نوې قبر څنګه نیولې د ژوند د مرگ باندې او د ژوندون د نشو رنگ نیولې د مرگ باندې او د ژوندون د نشو رنگ نیولې نو ماوي چې چغې بکړي جاړي با تراخه بوای زړه په درزا شو چې خله پران زینو سب وای پیغله ګلونه په سینه قطارول قبر تا په ډډ आवाज دا سوټکی اورول قبر تا چې شهیدا خور دې په ګولو سوري ټټر نه قربان چې پیاسونه دنګې دلی هغه سر نه قربان نو خدای سپرلې کړی چې دا سری وینې ګلونه شي بیا د خویندو میندو لپټې سره نشانونه شي.